1,40,000 پیغمبران راغلی دي او د هغوی په مقابله کې نمرود هم و، قارون هم و، فرعون هم و، ابو جهل هم و. د فرعون ایجنډا دا وه چې زما حکومت به، د نمرود ایجنډا دا وه زما حکومت به، د ابو جهل منشور داو زما حکومت به. خو د 1,40,000 پیغمبرانو منشور داو ان الحکم الا لله، د الله حکم به چلیږي. د چا حکم به چلیږي؟ د چا حکم به چلیږي؟ نن پیغمبر د دنیا نه تللی، اقا مطالبه، اغا نعرہ، اغا مقصد جماعت اسلامی راغسته دی کہ ان الحکم الا للہ، حکم بس صرف دا اللہ چلے گی. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، دا اللہ پا معصیت کے دا ہچا خبر نمانو، نہ دا ٹرمپ خبر منو، نہ دا بائیڈن خبر منو، نہ دا وطن دا لیڈر خبر منو، نہ دا وطن دا جاگردار و دا سرمایہ دار خبر منو. زمانگ دا نئی جلسے اعلان دادے، زمانگ دا نئی جلسے پیغام دادے کہ ان الحکم الا للہ، حکم بدا اللہ چلے گی. دا بلچا حکم منودلو تا تیار نیو، جیلونو تا تیار یو، پانسی قبلولو تا تیار یو، شہادتونو ورکولو تا تیار یو، سر او مال شندلو تا تیار یو. خود اللہ نا علاوہ دا دا عزت دن دے، دا بلچا تا ٹٹولو تا تیار نیو. دا دا جماعت اسلامی پیغام دے. زما محترم ورڑو، صحابہ کرام غریبانانو، صحابہ کرام پینوستو کے سبقون نوویلی، صحابہ کرام اسرا تنکن و جازون نو. خود پیغمبر بدین غیرت کو اللہ دنیا مورکا او آخرت مورکا. دا پیغمبر سے ہجرت کو، دا پیغمبر سے دا بدر، دا احد، دا حنین او دا تبوک سفر اوکرے. اللہ رب کریم دا حضرت خالد دا تورینا شام فتح کا، سعد بن ابی وقاص ایران فتح کا، طارق بن زیاد اندلس فتح کا، موسیٰ بن نصیر افریقہ فتح کرا، دو ولو سکالو علق ابن قاسم کراچی ترا رسیدلیو. او اللہ رب کریم دا وعدہ پورا کرا کہ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. باطل دو رکے دو دا پارا، باطل دے شکست پارا. ننم کمنگو تاسو دا اغد پیغمبر دا دن باندے ملاتروں کو، غیرتوں کو. زمان غلامی با ختم شی او پا مشرق او پا مغرب با ستاس حکومت قائم شی. ذکر دا اللہ وعدا دا صرف دا مدینه و دا مکه دا خلق سرنوا، دا ستاس سرم دا کہ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. تاسو با کامیابی ہے حکلونا دا ایمان دا رنان منور کئی. زما محترم رنو، اللہ گواہ قوم دا جماعت اسلامی دستور دے، پا اگا دستور بانی دا پارٹی چلے گی چھ پدے جماعت اسلامی کے منگا خلق ذات طرف تنرا غوارو، منگ تاسو سید مودودی طرف تنرا غوارو، منگ تاسو سید منور حسن طرف تنرا غوارو، منگ تاسو قاضی حسین احمد طرف تنرا غوارو، منگ تاسو سراج الحق طرف تنرا غوارو. منگم دا اللہ دین ترا غوارو، دا پیغمبر علیہ السلام شریعت تم را غوارو. ذکر چھ پا دغ دن کے زمنگا استاسو دا دنیا دا آخرت کامیابی دا دے مقصد دا پارتا استر آغلیو چھ دن لارو نو امت خوبو خود لاس نا انلس لارو
سمرقند لاړه، بخارا رانه لاړه، بغداد رانه لاړو، بنگال رانه لاړو، کشمیر رانه لاړو، فلسطین رانه لاړو. یو د سلو برابرو او سل د زرو برابر مسلمانو، خو چې په دین برابرو او چې دین ته لاړو تورې زیاتې شوې، فوجونه زیات شو، ټینکونه زیات شو، ایمان لاړ، غیرت لاړ، عزت لاړ، شملې لاړه، منبر لاړ، محراب لاړ، پرده لاړه. دیو جن رونو، اے د جنوبی اضلاع غیرتمند رونو، اے زما مروتو، اے زما بنوڅو، اے زما بټنو، اے زما وزیرو، اے زما مسعودو، اے زما داولو، اے زما بنگلشو، اے زما خټکو، اے زما پریدو، راځئ چې په دین منګولې ولګو. په دین کې کامیابی ده، د دنیا هم کامیابی ده، د آخرت کامیابی بھی ده. مومنانا چلن ہے آج زانا، تکلم غازیانا، سیاست کا مردانہ، تقدس آشکارا، سراج الحق ہمارا، قائد سالار ہمارا، سراج الحق ہمارا، قائد سالار ہمارا، سراج الحق ہمارا. نقید نصرت دی ہے، نقید فتح مبین ہے، ہلاکا مرد یقین ہے. زما سیاست او د پی ڈی ایم سیاست کې فرق دی. زما سیاست او د پی ٹی آئی سیاست کې فرق دی. زه دا وایم چې زما بچی دی د ایمان په نور منور شي، د والدینو تابعدار شي. زه دا وایم چې زما د مور او د خور په سر دی د ایمان لوپټره شي او د جنت حوره دې ته جوړه شي. زه مدرسې آباد غواړم، زه جوماتونه آباد غواړم، زه د چیف جسټس په لاس کې د انګریزۍ د کتاب په ځای باندې قرآن غواړم. زه هغه د خلافت نظام غواړم، پاکستان کې هغه د خلافت نظام غواړم چې د شپې په تیرو کې د وخت حکمران الله ته په سجده او په جړای چې څوک وږی وده نشي، تږی وده نشي. دغه زما سیاست دی، دغه زما خلافت دی، دغه اسلامي حکومت دی. او زه ځکه د پی ډي ایم ملګرتیا نه کوم چې ما یو طرف ته بلاول صاحب ناست دی او بل طرف ته مې د هغه جینۍ نوم نه عالم هغه ناست دی. نو دغه بیا اسلامي حکومت نه قایموي، دغه خلافت نه قایموي. دغه پارټیانې موږ بار بار لیدلي دي، دغه پارټیانې که د مسلم لیگ په نوم دي 4 ځله حکومت کړی، د پیپل پارټۍ نن هم حکومت دی. نو بیا یې زه ولې اقتدار ته ورسوم؟ ما ته وایي پی ډي ایم ملګرتیا کوه چې جمهوریت راشي نو بیا به کار وشي. ما یې د پی ډي ایم ملګرتیا نه کوم، ځکه چې پی ډي ایم خو په خپله د جاګیردارو، په خپله د کرب سرمایهدارو او په خپله د دغه اسټبلشمنټ د ایجنټانو یو مجموعه ده. د دغه حکومت که 100 ځله قایم شي بیا هم اسلامي حکومت نه قایمیږي. مخکې م راغلی بیا هم اسلامي حکومت نه قایم شوی. دې وجې نه سړی یو ځل دوکه خوري، بار بار دوکه نه خوري. زه ستاسو د دې جنوبي اضلاع د دې خلکو نه به تپوس کوم او په ایمان به جواب راکوئ. عزیز الله مروته تا نه هم تپوس کوم چې دا نن تاسو جاړئ چې په دې پاکستان کې د 25 کاله وشو کورمتنګي جیل ډیم جوړ نه شو، 25 کاله وشو خواتین یونیورسټي جوړه نه شوه، ګیس راوتی دی، خلکو ته رایټي نه میلاویږي، لوډ شیډنګ دی. نو د دې ذمہدار او دا جرم چې د دې دا ذمہداري په پیریانو ده او که د دې ذمہداري په هغه خلکو ده چې دا 20 کاله
ہم دے پارٹولا یو ځل بار بار ووٹ ورکړی دی. نو تاسو د خانانو له ووټ ورکوئ، تاسو د خانانو ایجنټانو له ووټ ورکوئ. خو دا ستاسو نننی اجتماع د دې خبرې ثبوت دی. دا ستاسو په د یخه یخنۍ کې دا راتلل دا د دې خبرې ثبوت دی چې جنوبي اضلاع به نور د دغه دوکهبازو په دوکه کې نه راځي. انشاءالله تعالی زه تاسو ته نوی قیادت در کوم، زه ستاسو ته نوی لیډرشپ در کوم، زه تاسو ته پاک لمنه لیډرشپ در کوم چې هغه به ستاسو سرداري نه کوي، هغه به ستاسو خدمت کوي، هغه به ستاسو وفاداري کوي، هغه به ستاسو په مال کې خیانت نه کوي. دې لپاره زما محترم ورونو بیګا زما ګمبیله کې شپه وه د عبدالصمد صاحب په ځای کې نو بجلي نه وه. ما ته وې چې ټوله ورځ مې د بجلۍ خاوندانو ته سوال کړی دی چې میلمه مې را روان دی، لږه بجلي بېګاله را پرېږدوه، میلمه مې را روان دی بېګاله لږه راته کور رڼا کا. نو دا سوال خو په خپل وطن کې که مسافر کوي نو خیر دی، نو تاسو خو د دې وطن بچي یې، دا وطن خو ستاسو دی، تاسو ولې سوال کوئ، تاسو ولې مینت کوئ؟ ستاسو په کور کې ولې رڼا نشته، ستاسو په هسپتال کې ډاکټر نشته، ستاسو په سکول کې استاد نشته، تا کوڅې ګنده او کچلي ولې د ظالمانو د لاسه. نو نور درنه زه دا تپوس کوم چې آیا تاسو نور د دې ظالمانو سره په لاره باندې تلو ته تیار یو که انکار به کوئ؟ بغاوت ته تیار یو که نه تیار؟ دې وجې نه وروڼو دا نننی اجتماع دا انقلاب دی، دا تبدیلی ده او انشاءالله تعالی په دې جنوبي خیبر پښتونخوا کې به ستاسو اختیاري دلته به د هغه خلکو اختیار ختم شي چې نسل در نسل په تاسو سوارلیانې کړي دي. او زه یو ځل غواړم دا چې دا نسل در نسل ستاسو حقونه خوړلي دي او تاسو په مخونو غریبي ده او هغه تک سره شوي دي او غټې غټې خېټې کړي دي. د دې ټولو خېټورو په لاسونو کې درته هتکړۍ کول غواړم، هتکړۍ به درله اچوم انشاءالله تعالی. ستاسو حق ته ځانم سراج الحق ہمارا مفلس مجبور کا ساتھی، محنت مزدور کا ساتھی. دلته د څه شي کمی دی؟ دلته سر شته، دلته زر شته، دلته کان د سمرودو، دلته کان د زمرودو، دلته ډېر سنگي مرمر شته، خو دلته قحط د زرپرستو احتیاج دی. یو انقلاب یو انقلاب یو انقلاب د دې علاج دی. دې وجه نه زه د جنوبي اضلاع د خلکو دا مخونه چې ما وکتل او دا سترګو کې غصه مې نن وکته، په دې خبره پوه شوم چې نن نور د دې ظالمانو انشاءالله تعالی پاکستان کې د پټېدو ځای نشته. یار دومره لوی جنوبي اضلاع ده. ستاسو نه تپوس کوم دلته د ښځو یونیورسټي شته چې بچیانې پکې سبق ووایي؟ شته دی که نشته؟ نو نشته. نو دا ولې نشته؟ بس راپاسی او ورته ووایي چې مړ مې ګورې مه ګڼه، ژوندی یم را بیدار بشم، خس مې ګورې مه ګڼه، ستا د سترګو خار بشم، داغ مې د زړګي د غیرت ته ولولو نه ډک، هر یو حرکت مې ګورې دی د زلزلو نه ډک. نور به د دې خلکو پورې ټوکې او ملنډې به نه کوئ. پیارے بھائیوں، ڈیرے اسمر خان کے لوگ بھی یہاں آئے ہیں، میاں خیل صاحب بھی آئے ہیں، مولانا سلیم صاحب بھی ہیں. عرض کرتے ہیں، کہتے ہیں کچھ بات ہی اردو میں ہو جائے. میں اردو میں بھی بات کروں گا، لیکن اس وقت ایک جلسہ لاڑکانہ میں بھی ہو رہا ہے، پیپل پارٹی کا جلسہ ہے، اور رو رہے ہیں کہ اب تک
12 साल गुजर गए, बेनजीर साहिबा शहीद की गई तो उनके कातिल गिरफ्तार नहीं हुए। मेरी हमदर्दी है आपके साथ कि 12 साल गुजरने के बावजूद भी बेनजीर शहीदा की कातिल गिरफ्तार नहीं हुए। गिरफ्तार होना चाहिए था। लेकिन मैं ये भी पूछना चाहता हूं कि 12 साल में कितने बार पीपल पार्टी की हुकूमत कायम हो गई। तो अगर एक पार्टी पर सर इख्तिदार आती है और अपने लीडर को जिसने मारा है उस कातिल को गिरफ्तार नहीं कर सकती, तो जब इख्तिदार से हट जाती है फिर रोती है कि उसके कातिल को गिरफ्तार किया जाए। मैं इस फलसफे को नहीं समझता हूं। लेकिन यहां जियाउल हक के कातिल गिरफ्तार नहीं हुए, यहां बेनजीर के कातिल गिरफ्तार नहीं हुए, यहां जनरल फजल हक के कातिल गिरफ्तार नहीं हुए, यहां तो लियाकत अली खान के कातिल भी गिरफ्तार नहीं हुए। इसलिए कि एक ऐसा मुल्क है जहां कातिलों को तहफ्फुज़ तो मिलती है, कातिलों को सजा नहीं मिलती। और मैं देखता हूं कि कराची में एक पुलिस ऑफिसर ने 400 लोगों को मारा था और फिर उसने नकीबुल्लाह मसूद को भी मारा था। नकीबुल्लाह नाम था ना, आप लोगों को याद है कि भूल गए नकीबुल्लाह को? हमारे इस धरती का सपूत, गैरत और हिम्मत वाला नकीबुल्लाह, उसको भी मारा। उसके कातिल को जब अदालत में पेश किया गया, पता है वो क्या बता रहे थे? उसने पत्थर का निशान बुलंद किया था और आज तक वो मौजूद है। एक दिन के लिए भी वो जेल में नहीं गया। इसका मतलब यही हुआ कि ये निजाम कातिलों के लिए है, ये निजाम जालिमों के लिए है, ये निजाम गासिबों के लिए है, ये निजाम लूटमार करने वालों के लिए है, ये निजाम करप्ट लोगों के लिए है, ये निजाम शुगर माफिया के लिए है, लैंड माफिया के लिए है, ड्रग माफिया के लिए है, आटा चोरों के लिए है, चीनी चोरों के लिए है। यहां इन जालिमों को कोई सजा नहीं दे सकता। इसलिए मैं इस मुल्क में इस्लामी इनकलाबी हुकूमत, इस्लामी निजाम चाहता हूं, ताकि अगर जुर्म कोई बड़ा करे या गरीब करे, सबके लिए यकसा कानून हो। इस वक्त पाकिस्तान में यकसा कानून नहीं है। मेरे प्यारे भाइयों, मैं कहना चाहता हूं, आज आपके मुल्क को बड़े खतरात दरपेश है। आज आपके मुल्क का मुहासरा किया गया है। आज आपका कश्मीर इस हुकूमत ने इंडिया के हवाले किया और बगैर लड़े ये हुकूमत हार गई। इन्होंने, इस हुकूमत ने, इमरान ने फरमाया था कि मैं कश्मीर का सफीर बनूंगा, लेकिन इस पाकिस्तान में कश्मीर के सफीर ने कश्मीर को मोदी के हवाला किया। और मोदी ने 3 ऐलानात किए थे कि मैं बाबरी मस्जिद की जगह मंदिर बनाऊंगा। उसने बनाया। उसने वादा किया था कि मैं मकबूजा कश्मीर को इंडिया का हिस्सा बनाऊंगा। उसने हिस्सा बनाया। उसने वादा किया था कि मैं मुजफ्फराबाद को भी इंडिया का हिस्सा बनाऊंगा, और उसके लिए उसने काम शुरू किया है। इन हुक्मरानों के हाथों में पाकिस्तान महफूज नहीं है। ये बुज़दिल हुक्मरान है। इनके दिलों में ईमान का नूर नहीं है। आज भी IMF का टीम इस्लामाबाद में मौजूद है और IMF का दबाव है कि पाकिस्तान के लोगों को और निचोड़ा जाए, बिजली की कीमत में इजाफा और किया जाए, गैस की कीमत में इजाफा और किया जाए। और आज
اس حکومت کا ہاتھ آپ کے جیبوں پر ہے اور اس حکومت کا پاؤں تمہارے گردنوں پر ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس ہاتھ کو توڑنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ اس پاؤں کو توڑنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ اس لیے کشمیر کے ساتھ انہوں نے غداری کی. اگر آپ لوگوں نے کشمیر کے خاطر نکلنا نہیں ہے تو اتنی بڑی فوج جس کے ساتھ لوگوں کی محبت اس لیے ہے کہ پاکستان کے دفاع کے لیے ہے، لیکن اس کے ہوتے ہوئے بھی آج کشمیر ہم ہار گئے. میرے پیارے بھائیوں، میں آپ لوگوں کی اس عوامی عدالت میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان پر دباؤ ہے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے. پاکستان پر دباؤ ہے بیت المقدس کے کیس سے ہینڈز اپ اور وڈرا ہونے کے لیے. لیکن ہم بتانا چاہتے ہیں کہ یہ وہ گھر ہے جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد اقصی میں تمام انبیاء کی امامت کی تھی. اسی پاک اور مقدس جگہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تھے. ہم کسی بھی صورت میں قبل اول سے دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. میرے پیارے بھائیوں، آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بیدار رہے اپنی اس پاکستان کے خاطر. ان حکمرانوں پر اعتماد نہ کرنا. کیبنٹ کا اجلاس ہوتا ہے تو وزیر اعظم سے پوچھتا ہے آپ کہاں سے آئے ہیں؟ وہ کہتے ہیں سر میں مشیر ہوں، میں امریکہ سے آیا ہوں. بھئی آپ کہاں سے آئے ہیں؟ کہتے ہیں سر میں برطانیہ سے آیا ہوں. آپ کے کیبنٹ کے لوگوں کو بھی وزیر اعظم نہیں جانتا ہے، اس لیے کہ 50 سے ان کی تعداد بڑھ گئی. اور پھر وزیر اعظم کہتا ہے کہ میری ٹریننگ نہیں تھی، میری تربیت نہیں تھی، مجھے تیاری کا موقع نہیں ملا تھا. اگر تیاری نہیں کی تھی تو امتحان میں کیوں بیٹھ گئے تھے؟ اور نقل کے انتظار میں آپ نے 900 دن گزارے. یہ جو ناکام اور ناقابل طالب علم ہوتا ہے اس کو نقل بھی دیا جائے تو نقل کے ساتھ بھی پاس نہیں ہو سکتا ہے. یہ ناقابل طالب علم نقل کے باوجود بھی فیل ہو رہا ہے. میں نے اس لیے تجویز پیش کی کہ عمران خان صاحب اور ان کی کابینہ کو دوبارہ پرائمری اسکول میں داخل کیا جائے تاکہ ان کی کچھ تربیت ہو جائے، ان کو کچھ پڑھایا اور سکھایا جائے. سراج الحق ہمارا قائد سالار ہمارا، سراج الحق ہمارا قائد سالار ہمارا. میرے دوستو، اس حکومت نے حرمت رسول کے لیے کچھ نہیں کیا. اور آج آپ کے ملک میں قادیانیوں نے بڑے اہم منصبوں پر قبضہ کیا. بین الاقوامی این جی اوز ہیں، وہ قانون لا کر ان کے ہاتھ میں تھما دیتے ہیں اور پھر یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ اس کو پاس کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے ایک تجویز دی کہ اگر ایک آدمی کسی عورت کے ساتھ، بچی کے ساتھ بدکاری کرے اور پھر اس کو قتل کرے تو قتل کا اعلان قرآن میں قتل ہی ہے. بدکاری اور زناکار کے لیے قرآن نے سزا تجویز دی ہے، لیکن ایک این جی او نے اس کو بتایا کہ اس کو صرف خصی کیا جائے. میں عرض کرنا چاہتا ہوں یہ ملک مسلمانوں کا ہے، یہاں صرف اسلامی قانون چلے گا تاکہ ہمارے بچے محفوظ ہو، تاکہ ہماری بچیاں محفوظ ہو، تاکہ ہمارے دوپٹے محفوظ ہو، تاکہ ہماری ممبر اور محراب محفوظ ہو، تاکہ ہماری داڑیاں اور بزرگوں کی ٹوپیاں محفوظ ہوں. یہ ملک ان مغربی این جی اوز اور ان کے ایجنٹوں کے لیے ہمارے بزرگوں نے نہیں بنایا تھا.
میرے پیارے بھائیوں، میں اس لیے آج آپ کی خدمت میں آیا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا، جماعت اسلامی کو موقع دیا، آپ جماعت اسلامی کو جانتے ہیں، اسلامی جماعت ہے، جمہوری جماعت ہے اور ترقی پسند جماعت ہے۔ فرد کی ترقی، معاشرے کی ترقی، ملک کی ترقی پر ہم یقین رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دن بھی حکومت دی تو انشاءاللہ ہم ایک دن میں بھی پاکستان سے سودی نظام کا خاتمہ کریں گے اور عشر اور زکوٰۃ کا نظام نافذ کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان میں ہمیں اختیار دیا تو میں اور میری ٹیم چیف جسٹس کے میز سے انگریزی کا کتاب اٹھائیں گے اور ان کے ہاتھ میں قرآن کریم تمائیں گے کہ قرآن فیصلے کا کتاب ہے، قرآن انصاف کا کتاب ہے، قرآن عدل کا کتاب ہے، قرآن آسمان سے اللہ تعالیٰ نے عدل اور انصاف کے قیام کے لیے اللہ نے بھیجا تھا۔ میرے پیارے بھائیوں، جماعت اسلامی کی حکومت قائم ہو گئی تو صدر پاکستان اور اس نورنگ کے بازار کے چوکیدار کا بیٹا ایک ہی کتاب ایک ہی طرح کے اسکول میں پڑھیں گے۔ غریب اور امیر کے لیے مختلف نظام تعلیم نہیں ہوگا۔ ایک ملک ہے، ایک امت ہے تو ایک نصاب تعلیم ہم اپنی قوم کو، ان کے بچوں کو دیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اختیار دیا تو میرے مروت کے بھائیوں اور دوستوں، ہماری حکومت میں انشاءاللہ ہاسپٹل میں علاج یہ مفت ہوگی۔ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ غریب کا علاج کرے۔ اللہ نے ہمیں حکومت دی تو ہر مظلوم کی وکالت، ہر غریب کی وکالت وہ وکیل نہیں کرے گا، ریاست کرے گی، حکومت کرے گی۔ کوئی بھی آدمی قانون سے بالا تر نہیں ہوگا۔ آج آپ کو معلوم ہے، آپ کے ملک کا قانون ہے کہ اگر ایک آدمی، اس کا باپ کسی نے مارا، قتل کیا اور اس کو پھانسی کی سزا ہو گئی تو صدر پاکستان کو اختیار ہے کہ ان کی پھانسی کو معاف کرے۔ آپ میں بہت سارے علماء کرام موجود ہیں۔ یہ قانون کہ والد میرا ہوگا، میرا والد کوئی قتل کرے اور قاتل کو معاف صدر پاکستان کرے، یہ قانون شریعت کے خلاف ہے کہ نہیں ہے؟ انصاف کے خلاف ہے کہ نہیں ہے؟ قاتل کو صرف وارث معاف کر سکتا ہے۔ اس لیے اس نظام کو بدلنا یہ ایمان کا تقاضا ہے، یہ تمہارے اوپر واجب ہے۔ ہماری حکومت قائم ہوگی تو یاد رکھو، جتنے بھی بے روزگار نوجوان ہیں، تعلیم سے فارغ ہو جاتے ہیں، روزگار ملنے تک ہم اس کو بے روزگاری الاؤنس دیں گے تاکہ وہ والدین پر بوجھ نہ بنے۔ اسلامی حکومت قائم ہوگی تو یتیموں کی کفالت، بیواؤں کی کفالت یہ اسلامی حکومت کرے گی۔ اس اسلامی حکومت کے قیام کے لیے ہم آپ سے تعاون چاہتے ہیں۔ ماضی میں جو کچھ ہو گیا ہے، ہم سب خطا کار ہیں، اللہ ہم سب کو معاف فرمائے۔ اب توبے کا وقت ہے، اب استغفار کا وقت ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، توبہ کرو، اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، اللہ بارش برسائے گا۔ وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اللہ آپ کی اولاد میں اضافہ کرے گا، آپ کی مال میں اضافہ کرے گا، آپ کی زراعت کو بہتر بنائے گا اور آپ کے باغوں میں اللہ تعالیٰ نہروں میں پانی بہائے گا۔ تو اللہ کے وعدوں پر یقین کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ ہاتھ اٹھا لے۔ اللہ نے جو وعدہ کیا ہے تمہارے ساتھ اس پر ایمان اور اعتماد رکھتے ہو کہ نہیں رکھتے ہو؟ اگر رکھتے ہو پھر ہمارے ساتھ چلو،
اس ملک میں اسلامی نظام کے لیے میرے دوستوں پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہو گئی ہے. اب اس صرف کچھ اداروں کے بلبوتے پر قائم ہے اور اس پی ٹی آئی نے فوج کو بہت نقصان پہنچایا, اسٹیبلشمنٹ کو بہت نقصان پہنچایا. ہم اسلام آباد میں ہوتے ہیں, جب بھی کوئی غلط کام ہوتا ہے, جب بھی مہنگائی میں اضافہ ہوتا ہے, جب بھی کوئی ظلم ہوتا ہے, پی ٹی آئی کے وزراء کہتے ہیں یہ جرنیلوں کی وجہ سے, یہ ان کی پالیسی ہے, اور گلا کرتے ہیں کہ ہمیں حکومت ملی ہے, انہوں نے ہمیں اختیارات نہیں دیا ہے. میں اس لیے اسٹیبلشمنٹ سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ کوئلہ کے کان میں جو بھی بیٹھتا ہے, کوئلہ کی دکان پہ جو بھی بیٹھتا ہے, ان کے کپڑوں پر داغ لگ جاتے ہیں. اگر آپ اپنی وردی کو بچانا چاہتے ہیں تو کوئلہ کی اس دکان سے باہر ہو جاؤ, غیر جانبدار بن جاؤ. فوج ملک کی ہے, یہ پارٹی کی نہیں ہے. فوج پوری قوم کی ہے, یہ کسی پی ٹی آئی یا حکومت کی نہیں ہے. اس لیے جب میں مشورہ دیتا ہوں تو عمران خان کہتے ہیں جو پاپا بہت غصے میں ہے, کہتے ہیں پاپا بہت غصے میں ہے. پاپا کس کو کہتے ہیں؟ پاپا کس کو کہتے ہیں؟